زرتاج ګل وای چې عمران خان وینم نو ټول حالات ټیک ټاک ته وای دا دې برکت تاسو ته زرتاج ګل نشه دا پښتنه وکړي چې ما وای ونه زما په باره کې د دې سره زه در عمران خان هم شایسته هم در عمران خان ځوانم هم خندا درغه ښه خوند کوي هم بول چال درغه بیری دا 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 د دغونو گزاره د ما سره وکړي لکه د عمران خان تاسو نو وخت دی جی او اخیری سوال در نه کومه تاسو د عمران خان خبر او کړی د پی ټی آی چې پی ټی آی اپوزیشن کې عمران خان بچو ما زرتاج ګل وای چې عمران خان وینم نو ټول حالات ټیک ټاک ته وای دا دې برکت تاسو ته زرتاج ګل نشه دا پښتنه وکړي چې ما وای ونه زما په باره کې د دې سره زه در عمران خان هم شایسته هم در عمران خان ځوانم هم خندا درغه ښه خوند کوي هم بول چال درغه بیری دا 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 دغه غونه گزاره د ما سره وکړه کډ عمران خان تاسو نو وخت